الله الرحمن الرحیم د خبرونو سرچینې ملي دفاع وزارت لخوا د افغانستان پر خاوره د پاکستاني الوتکو د برید څخه پیغامدار پر عصري او دیني علومو زده کړې باندې د لوړو زده کړو وزیر ټینګار او یونان کې د روغتیايي کارکوونکو یوې ډلې د اسرائیلي له لوري د غزې پر ناصر روغتون برید په غبرګون کې لاریون د لوی مهربانه خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن شنبې د 2024 کال د اوږې 8 نېټه ده. زه زیم دا بشپړ خبرونه دي. د افغانستان اسلامي امارات د ملي دفاع وزارت په یوه اعلامیه کې د افغانستان پر خاوره د پاکستاني الوتکو برید چې د ملکي ښځو او ماشومانو د شهادت لامل شو په کلکو ټکو وغنده. یاد وزارت ویل چې داسې ظلم او وحشت څخه ډک اقدامات د هیچ چا په ګټه نه دي بلکې د دواړو مسلمانانو هیوادونو د خلکو ترمنځ د فاصلې پیدا کولو او د دواړو اړخو ترمنځ د نفرت سبب ګرځي او دغه ډول بې مسؤلیته کړنې به عواقب ولري. د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم کندهار پوهنتون کې د سویل لویدیځ خصوصي او اماراتي پوهنتونونو د محصلینو لپاره په دیني علمي سیمینار پای ته رسېدو مراسمو کې ګډون او وینا وکړه. په دې مراسمو کې د لوړو زده کړو وزیر د علماو ارزښت ته په اشارې سره ویلي چې لکه څنګه چې د یوه سخته ناروغي د ماهرو ډاکټرانو درملنې ته اړتیا لري همداسې ټولنه د علماو لارښوونې او علم ته اړتیا لري. علما د دین ساتونکي دي او په تاریخ کې د الله تعالی له دین کتاب او نبوي سنتو څخه دفاع کړې ده. دغه راز شیخ ندا محمد ندیم محصلینو ته په پای کې خطاب کې ویلي چې که غواړئ په دنیا او آخرت کې سرلوړي اوسئ نو پر دیني او عصري زده کړو دې ځانونه سنبال کړئ. عدلیې وزارت د مشاهیرو د تنظیم قانون د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله له لوري توشیح څخه وروسته په رسمي جریده کې خپور کړ. د عدلیې وزارت ویلي چې یاد قانون کې تمهید مقدمه 3 بابونه 2 فصلونه او 14 مادې شامل دي چې د مشاعرې د غونډو څرنګوالي په غونډه کې د شاعرانو د اشعارو محتوا او د مشاعرې د ارزونې هیئت وظایف تنظیموي او اطلاعات او کلتور وزارت د تطبیق مرجع ده. د دې قانون پر بنسټ شاعران مکلف دي چې اسلامي شاعرو ته له سپکاوي د قومونو ژبو او مسلمانانو ته تحقیر او تفریق د غیر اسلامي اخلاقو او ناروا دودونو او د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرامینو حکمونو او پریکړو له نقد کولو څخه په جدي توګه ډډه وکړي. او وروستۍ خبر ده چې یونان کې د روغتیايي کارکوونکو یوې ډلې د اسرائیلي له لوري د غزې پر ناصر روغتون برید په غبرګون کې چې د 15 خبریالان په ګډون 21 تنه پکې شهیدان شول لاریون وکړ. د الجزیرې د راپور پر بنسټ لاریون کوونکي اتن ښار کې د اسرائیلو سفارت مخې ته راټول شوي وو او د فلسطین په ملاتړ شعارونه ورکول. د یادونې وړ ده چې غزې کې پر ناصر روغتون د اسرائیلو برید له امله چې د 15 خبریالانو په ګډون 21 تنه پکې شهیدان شوي وو له توندو نړیوالو غبرګونو سره شوي دي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مننه تر بیا ښه وخت او ښې چارې.